او که خیره نو مرګري چې د ټیپ ټیپ دښن ټیپ ټیپ هم کوي او شیرینګ هم کوي. صحیح ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. منګه چونکې د الف نواله در د یا پورې دا سبقونو چې د منګه د هغې دغه ښودلیو چې دا به څنګه وایو، خو منګه سبقونه د فا پورې چې ویلي دي. صحیح شوه. د فا پورې موږ سبقونه ویلي، د شاته چې کوم سبقونه دي دا به راته زر زر وویمه نو چې ستاسو دماغ ورته را سبق کوز شي. صحیح شوه. خو چې کوم ملګری بیا وایي چې یاره قاري صاحب موږ ته د سبق وختي ما سبق وی نو یو ملګری راغی هغه وایي چې قاري صاحب ته خو زر زر وایي موږ پې پوهېږه. نو ما ته چې پوهېږي په دې باندې موږ تقریبا یو میاشت سبقونه ویلي دي، د هر حرف دپاره د 2 حرفونو دپاره 3 حرفونه موږ په یو ورځ کې نیمه ګنټه 40 منټ پای باندې موږ سبق ویلی دی. صحیح ده. نو بیا به هغه په انبکس کې خپل نمبر راولېږئ نو انشاءالله هغه سبق به تاسو ته هلته میلاو شي، تاسو پې پوه شئ. د هر ورځ یو ویم نو دا تقریبا 2-3 ګنټې پې لګي. صحیح ده. بسم الله الرحمن الرحیم. کمې غټې غټې خبرې هغه خبرې به وکم نو چې ستاسو ذهن ته صرف کودي شي. صحیح ده. سبق نمبر 1 که موږ ویلو حروف هجا، نو حروف هجا څه ته وایي؟ د الف نه والا تر د یا پورې دې ته حروف هجا ویلی شي او حروف هجا ټوټل 29 حروف دي. صحیح شوه. نو 29 حروف دي. د هر حرف دپاره 3 څیزونه زده کول ضروري دي. یو د هغې نوم زده کول، یو د هغې شکل زده کول، یو د هغې اواز زده کول. صحیح شوه. 3 څیزونه ضروري دي، یو د هغې نوم، یو د هغې اواز، یو د هغې شکل. نو شکل او نوم خو چونکې موږ له راځي نو اواز دپاره موږ د ملګرو سره دا قاعده وایو چې مثال کم ملګري ما پکې څه غلطیان هغه به وباسو، ستاسو کې څه غلطیان انشاءالله هغه به وباسو، لکه په مونځ کې شو یا په قرآن مجید کې په سبق په تلاوت کې. صحیح ده. د هر چیز دپاره د هر حرف دپاره 3 څیزونه زده کول ضروري دي، یو نوم، یو د هغې شکل، یو د هغې اواز. صحیح شوه. دا 3 څیزونه شو. صحیح ده. اوس به موږ وایو الف. صحیح شوه. نو په دې کې ما تاسو 3 خبرې کړې وي، یو به الف اوږدو نه، لام به نه اوږدو او فا به د خپل مخرج نه ادا کوو. لکه څنګه به وایو الف الف. صحیح شوه. با کې 2 خبرې، یو به د الف په مقدار راکاږو او یو به دواړو شونډو د لمدې حصې نه ادا کوو. با. صحیح ده. په تا کې 2 خبرې وي چې یو به د الف په مقدار راکاږو او د ژبې د سر او بره مخامخ ته 2 غاښونو د بیخون نه ادا کېږي. نو څنګه به وایو تا الف زبر تا الف زبر تا. صحیح شوه. ثا کې 2 خبرې وي، یو به د الف په مقدار راکاږو، یو به د ژبې د سر او بره مخامخ 2 غاښونو د سرونو نه ادا کوو. ثا نرمه به وایو ثا. صحیح شوه. جیم کې د 3 والي په مقدار به راکاږو او جیم به د ژبې د منځ او د بره تالونه ادا کوو. څنګه به وایو جیم جیم جیم. صحیح شوه. ح 2 خبرې، یو د والي په مقدار راکاږو او د مرۍ د منځ نه به ح ادا کېږي. څنګه به وایو ح. صحیح شوه. په دې باندې د پاسه ټکی دی، نو په دې دواړو په مخرجونو کې فرق دی. صحیح شوه. بله اوس سعودي راغلی او سعودي زما برات دا ټایم تقریبا ماسخوتن و، کم ملګري جمیل زما په خیال و، نو هغه زما ته زما نه سبق واورو چې ما سبق واورو نو بیا زما نه په طوا ځواکې تپوس کا چې طوا او ځواکې څه فرق دی. نو بیا ورته ما فرق ووایي، نو ما ته په دې باندې ټکی دی، په دې ټکی نشته دا ولې؟ نو ما ورته بیا ووایي چې دا د یو دې مخرج جدا دی، دې مخرج جدا دی. نو دغه شان چې د ح مخرج جدا دی او د خ مخرج هغه جدا دی. صحیح شوه. نو ح به د مرۍ د من نه ادا کوو او خ به د مرۍ د اول نه ادا کوو. نو څنګه به وایو صحیح شوه. بیا ورپسې دی دال. نو دال به 2 خبرې، یو به د 3 الف مقدار راکاږو، یو د ژبې د سر او بره مخامخ د 2 غاښونو د ویخونو نه. څنګه کوم ځای نه چې تا ادا کېږي دغه شان د هغه ځای نه څه ادا کېږي دال ادا کېږي. نو دال به صرف راکاږو او تا به لږ راکاږو، تا به 2 والي په مقدار او دال به د 3 والي په مقدار. نو څنګه به وایو دال دال دال. صحیح ده. ورپسې بس بل حرف ته ذال. نو ذال کې 2 خبرې وي، د یو الف 3 الف په مقدار به راکاږو او د ژبې د سر او بره مخامخ ته 2 غاښونو سرونو نه. څنګه چې ثا ویلی شي دغه شان ذال ویلی شي. صحیح شوه. نو څنګه به وایو ذال ذال ذال. صحیح شوه.
را ادا کیږي جبې د غاړې او بره مخامخ د دوو غاښونو د اورونه. را به ادا کیږي جبې د غاړې او بره مخامخ د دوو غاښونو د اورونه. دا جبې غاړه دی، دا د جبې غاړه د دې دوو غاښونو د اورو سره لګي. بره چې کم غاښونه لاندې نه، پاسه چې کم غاښونه د هغې د اورو سره به لګو، د دې نه به را ادا کوو. نو را به وایبریشن به پکې نه جوړو چې داسې وایو را به نه وایو. صحیح شوه؟ د جبې غاړه به لګو. څنګه به وایو؟ را. صحیح ده؟ زه دوه خبرې، یو د یووالي په مقدار، یو د جبې د سر او لاندې باندې مخامخ د دوو غاښونو شاګانو نه کلک چې شپېلی والا اواز پکې راوځي. څنګه وایو؟ ز. صحیح ده؟ سین او زا د یو ځای نه ادا کېږي، جبې د سر او د لاندې باندې مخامخ دوو غاښونو د شاګانو نه. سین به د درې والي په مقدار راکاږو او دا به د یو والي په مقدار. صحیح شوه؟ دې د شپېلی والا حرفونه ولی شي. څنګه به وایو؟ سین. صحیح شوه؟ جیم شین. نو شین او جیم دا دواړه، شین او جیم او یا دا دواړه د یو مخرج نه ادا کېږي. د جبې د منځ او د بره تالونه او د درېو علي په مقدار به یې راکاږو. څنګه وایو؟ شین. صحیح ده؟ صاد او زا او سین دا درې واړه د یو مخرج نه ادا کېږي. نو صاد به د درېو علي په مقدار راکاږو او د جبې د سر او لاندې باندې مخامخ د دوو غاښونو د شاګانو نه. لکه څنګه به وایو؟ صاد. صحیح شوه؟ بیا ورپسې دی ضاد. نو ضاد مخرج پیژندل دا تاسو زه بار بار وایم دا ضروري دي. ولې ضروري دي؟ چې ضاد چې دی د ضاد مخرج د جبې د ګسې ډډې، د جبې د چپ طرف، جبې د چپ طرف پیژندل دا تاسو زه بار بار وایم دا ضروري دي. ولې ضروري دي؟ چې ضاد چې دی د ضاد مخرج د جبې د ګسې ډډې، د جبې د چپ طرف، دا جبه ده که نه، د جبې دا طرف چې دی دا یو طرف. نو دا به موږ بره چې کم غاښونه دي دا یو غاښونه نه، بره چې کم غاښونه دي پاس طرف چې کم غاښونه دي د هغې د ویښونو سره به دا جبې دا سیړ لګو، دا سیړی، نو دې نه به ضاد ادا کېږي. صحیح ده؟ که موږ مثال په طور وایو چې ولغ غین وایو، دواد وایو، دواد، نو دواد چې دی دا به غین پکې راځي، غین د دې ځای نه ادا کېږي. صحیح شوه؟ نو ولغ ضالین، نو غین به پکې نه وایو، دا به غلطي. یا موږ وایو ولضالین، د جبې د سر نه وایو، جبې سر به د غاښونو سره لګو، نو څه به وایو؟ ولضالین، نو ضا به پکې راولو، نو ضا او غین به پکې دواړو ته خیال کوو چې ستا دا جبې دا سیټ د بر غاښونو سره لګېدو، نو د دې نه ته ضاد ادا کېږي، دې نه بل حرف ته نشي ادا کولی. صحیح شوه؟ لکه څنګه به وایو؟ ضاد. صحیح شوه؟ ښه. طوا چې دی دوه خبرې، یو به دیوالي په مقدار راکاږو د جبې د سر او بره مخامخ د دوو غاښونو د ویښونو نه. نو څنګه چې تا ده دغه شان دال دی او دغه شان طوا ده، نو طوا دال تا دا درې واړه د یو مخرج نه ادا کېږي. صحیح شوه؟ د جبې د سر او بره مخامخ د دوو غاښونو د ویښونو نه. څنګه به وایو؟ طوا. صحیح ده؟ ورپسې ضوا ده. نو ضوا او ذال او ثا دا درې واړه حرفونه، ثا، ذال او ضوا، دا درې واړه حرفونه د یو مخرج نه ادا کېږي د جبې د سر او بره مخامخ د دوو غاښونو د سرونو نه. نو څنګه به وایو؟ ضوا. صحیح ده؟ ورپسې عین دی. نو عین او ح دا د یو مخرج نه ادا کېږي د مرۍ د منځ نه. عین او ح په کم باندې چې ټکي نشته، د پاسې دا کم ټکی دی په خا باندې او په غین باندې، نو دا دواړه د یو مخرج نه ادا کېږي او دا دواړه عین او ح دا د یو مخرج نه ادا کېږي. صحیح شوه؟ نو عین به د درېو الف په مقدار راکاږو. څنګه به وایو؟ عین. صحیح شوه؟ ورپسې چې دی دا د مرۍ د من نه ادا کېږي او ورپسې چې کم ټکی دی عین باندې ټکی دی، نو دا به د مرۍ د اول نه ادا کېږي. نو خاج څنګه ادا کېږي؟ دقشان به غین ادا کېږي. څنګه به وایو؟ غین. صحیح ده؟ ورپسې فا ده. نو تاسو ته ما پرون په فا او په پا کې فرق وویلی و چې فا او پا کې څه فرق دی. صحیح شوه؟ په انګریزۍ باندې چې کوم ملګري پوهېږئ، لکه ما خو په خپله سکول نه دی ویلې، سپاره ته وایم، نو هسې دا والله پاک په ذهن کې واچول چې د کم دپاره چې اف راځي، اف
لکه مثال په تور موږ عرفان وایو یا فرقان وایو، صحیح ده. داسې کم نومونه چې وایو کم چې موږ د اف نه لیکو چې اف لفظ پکې راځي اف، صحیح ده. نو هغه په قرآن مجید کې شته، دغه فا په قرآن مجید کې شته. لکه اف چې څنګه وایي تاسو کنه دغه شان فا به موږ وایو، دغه ځای موږ فا ادا کوو. او چې موږ پی وایو پی پاکستان والا پی چې دی پاکستان چې موږ لیکو، صحیح شو. نو دا پاکستان والا پی چې دی نو دا پی په قرآن مجید کې نشته. نو پی د کم نه ادا کېږي دوانو شونډو د ګول کېدو نه، دغه نه پا ادا کېږي پاکستان. او فا چې د اف چې موږ څنګه وایو اف ته داسې نه وایي چې اف پتا چریم ته انګریزي لفظونه به تم چېرته هم داسې ونه وایي چې اف دوانو شونډې یو ځای کې اف ووایي، اف نه وایي، هغه ته به څه وایي اف. صحیح شوه، دا اف دی، صحیح شوه. نو دقه دا سره فا ده، د کم ځای نه چې د اف د ادا کوي د دقه ځای نه فا ادا کېږي، صحیح شوه. د لاندې شونډې د خېټې تاسو ته ما ویلي مثال په طور دا زما ګوته چې ده دا د لاندې شونډې خېټه ده، صحیح شوه، دا یې خېټه ده. د دې د پاس چې کوم مخامخ غاښونه بره مخامخ دوه غاښونه دي، دا دوه غاښونه به راوالو او موږ په دې شونډه باندې به کېدو، د دې نه به سا دا شي فا، صحیح شوه. نن اوس دا زمونږ چې دی دا نوی سبق شروع کېږي، د قاف نه زمونږ نوی سبق شروع کېږي، صحیح ده. نو قاف او کاف دې دواړو کې فرق لازمي دی چې دې دواړو کې موږ ته فرق معلومي چې بیا ته مثال سبق وایي چې دا د قاف او د کاف فرق پته لګي چې دلته وپېژنې چې دا قاف دی او دا کاف دی. تاسو ته ما وایي د هر حرف دپاره درې څیزونه زده کول ضروري دي، یو د هغې نوم، یو د هغې شکل. نو نوم او شکل تاسو له درځي، لکه مثال زه ستانه تپوس وکړم چې هلکه دا څه شی دی، نشي کولی چې کاف په څنګه وایو او قاف په څنګه وایو، اواز به څنګه روباسو، صحیح ده. نو دې به اوس موږ اواز روباسو کوشش به کوو، صحیح ده. ښه د ټول نه لومبی به موږ وایو قاف، څه به وایو قاف. نو په قاف چې قاف کې په آخر کې فا ده، څه ده فا، دواړه شونډې به نه یو ځای د کو. دغلته چې ما د پا وښوه دا یوه فا اف واله فا چې ده، نو دا به فا به په آخر کې چې قاف ختمو نو دا بره غاښونه به په لاندې شونډه باندې ولګو، نو دې نه به موږ قاف ادا کېږي، صحیح ده. فا به وایو په آخر کې. ښه اوس دریم نمبر خبره چې ده د قاف ادا کېږي د کوم ځای نه، نو قاف ادا کېږي د ژبې د ویښ او د بره تالونه. نو قاف او د کاف مخرج چې دواړه قریب المخرج دي، خو صرف تاسو به پېژنئ چې کله ادا کوئ بیا به ته فرق پته لګي چې دا د کوم ځای نه ادا کېږي او دا د کوم ځای نه ادا کېږي، صحیح ده. دا ژبه ده، دا کم تور ځای چې تاسو ته ښکاري دا تالو دی، صحیح شوه. نو دې تالو نه کته د دې کتې ځای نه قاف ادا کېږي، دې ځای نه څه ادا کېږي قاف، د ژبې د ویښ او د بره تالو نه، د ژبې د ویښ او د بره تالونه، د ژبې د ویښ کم تالو طرف ته چې کم ویښ دی دغه ځای نه او د بره تالونه. لکه مثال په طور دا د ژبې ویښ دی او دا تالو دی، نو دا دواړه به موږ یو ځای کوو، دا مخې ته چې کومه خوله ده دا به موږ نور نه لګو، صرف ته دغه ځای دې ځای نه به چې دا دواړه به موږ یو ځای کوو، ژبې ویښ او بره تالو دې نه به ادا کوو. نو څنګه به وایو قاف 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 قاف، صحیح شوه. دا شو لومبنی حرف. درې خبرې پکې شوې په قاف کې، یو به دریو الف مقدار راکاږو، یو په آخر کې فا وایو، یو به قاف د ژبې د ویښ او د بره تالونه ادا کوو، صحیح شوه. دوه ټکو والا چې په کم باندې د پاسه دوه ټکي راغلي دا به غټ وایو قاف قاف قارغه قاعده، صحیح شوه. مثال په طور موږ له قاف نه راځي نو موږ به څه وایو دا قاعده ده، دا کارغه دی کارغه. نو کارغه لفظ ښکلی نه ښکاري، د هغې خپل نوم اصل سره قارغه، یا دې قاعدې دا موږ چې کوم وایو د خپل نوم سره قاعده، صحیح. یا مثال ما ته څوک وایي قاري صاحب، صحیح ده. نو څه خلک څه وایي کاري صاحب، کاري صاحب لاړ کاري صاحب راغی، نو کاري صاحب ولې وایي چې قاف ولا نه ورځي، نو په قاف او کاف کې به فرق کوئ، صحیح شوه. درې خبرې په قاف کې شوې. اوس دغه درې خبرې په دې کاف کې دي، صحیح شوه. نو کاف که لومبۍ خبره د دریو الفو مقدار به دا راکاږو، لومبنۍ خبره. دویمه خبره په آخر کې د دې فا ده، صحیح شوه. پا دواړه شونډې به نه جیبتو، فا به وایو. او دا کاف چې دی د دې مخرج دی کاف ادا کېږي د ژبې د ویښ او د بره تالونه، د دواړو مخرج یو دی، خو د قاف ته مخرج نه لږ خولې طرف ته. نو د قاف مخرج نه لږ خولې طرف ته مطلب څه دی؟ هغې مطلب دا دی چې قاف د دې ځای نه ادا کېږي، کاف د دې ځای نه ادا کېږي، صحیح شوه. لږ معمولي بره، لکه مثال په طور دا لاس چې دی دا زما ژبه ده، صحیح ده.
نو د دې ځای نه به موږ قاف ادا کوو او د دې ځای نه معمولي بره خولې طرف ته چې کوم دی د دې نه به کاف ادا کوو. صحیح شوه؟ نو ګورئ قاف، دې ځای نه ګورئ کاف، قاف، کاف، قاف، کاف. صحیح شوه؟ پوه شوئ؟ نو قاف او کاف کې به دغه دواړه فرقونه وکړئ. صحیح شوه؟ قاف او کاف. صحیح ده؟ نو قاف په غټ وایو د مرۍ د دواړه تالونه ادا کېږي، یو د لاندې نه ادا کېږي، یو د برې نه ادا کېږي. صحیح شوه؟ قاف کاف. صحیح شوه؟ او کاف چې دی انسان چې کله خوله وازه کوي تالو ښکاري که نه د ډبلې غوندې چې دی د دقه ځای نه کاف ادا کېږي، او قاف چې دی دا د لږ معمولي کتې نه ادا کېږي، هغه نه ښکاري. نو څنګه به وایو؟ قاف کاف. صحیح ده؟ ورپسې پسې بل حرف چې دی لام دی. نو په لام کې د دوو خبرو یادول ضروري دي. یو د دریو الف مقدار به راکاږو، دویم نمبر لام چې دی لام ادا کېږي څه نه؟ د دواړو شونډو نه. څه نه؟ دا ادا کېږي د ژبې د غاړې او بره مخامخ د څلورو غاښونو د اورو نه. لام ادا کېږي د ژبې د غاړې او بره مخامخ څلورو غاښونو د اورو نه. د ژبې دا غاړه دی دا طرف. صحیح شوه؟ دا به موږ د دې یوه دوه درې څلور د دې څلورو غاښونو سره به د دې برني چې کوم غاښونه د هغې د اورو سره، لکه مثال په طور دا ګوتې چې دي دا د پاسه څلور غاښونه 1 2 3 4 د دې چې کومې اورۍ دي پاسه اورۍ د غاښونه چې ختم شي اورۍ شروع شي د هغې اورو سره به ژبه لګو او د دې نه به موږ څه ادا کوو؟ لام. نو څنګه به وایو؟ لام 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 لام. صحیح ده؟ ها ورپسې پسې بل حرف چې دی هغه دی میم. نو په میم کې د دوو خبرو ضرورت دی. یو د دریو الف مقدار راکاږو، بل میم چې دی دا به د شونډې د دواړو شونډو د وچې حصې نه ادا کېږي. با چې ده د با ما تاسو ته ویلو با د لمدې حصې نه. لکه مثال په طور په دې نقشه کې تاسو وګورئ دا ظاهري چې کومې تاسو ته کومې شونډې ښکاري دا بارنۍ چې کومه حصه ده نو دا د دې لمده وچه حصه ده. صحیح شوه؟ دنې طرف ته چې کومه حصه ده دنې طرف ته هغه لمده حصه ده. لکه مثال په طور دا دوه ګوتې چې دي دا زما شونډې دي. صحیح ده؟ نو دا دنه دا طرف چې کوم دی دا لمده حصه دی، دا داسې لمده حصه ده. دې نه به موږ څه ادا کوو؟ با به ادا کوو. ګورئ با با. صحیح ده؟ اوس دا وچه حصه چې کومه بار تاسو ته ښکاري دا وچه حصه دا به معمولي دواړه شونډې داسې دننه کوو یې. لکه مثال په طور دا او دا ما شونډې دي نو دا به داسې معمولي دا دواړه شونډې څه کوو؟ دنې طرف ته به یې بوځو. نو دې نه به څه ادا کېږي؟ میم میم. میم د وچې حصې نه. څنګه؟ د وچې حصې نه. څنګه به وایو؟ میم میم. صحیح شوه؟ او نون چې دی یوه دوه درې څلور یوه دوه درې څلور دا پوره دي که دا نور پسې ویم؟ ملګري میک کولاو که یا کمنټس وکړئ. چاته زما آوازي نو ملګري میک کولاو که یا کمنټس وکړئ چې زه ختم یې کړمه. دا خوري فرقونه ان شاء الله چې آسان دي. صحیح ده. میک کولاو صحیح میک بند کا. ها میم به تاسو ته وایي چې د وچې حصې نه راکېږي. صحیح شوه؟ نون چې دی نو په نون کې هم دوه خبرې دي. یو به یې د دریو الف په مقدار راکاږو او دویم چې دی دواړه شونډې به ګول کوو. لکه مثال په طور دا ځای دا خوله ده که نه دا شونډې دي دا به داسې ښکلې ګول کوو دواړه یې. نو څنګه به وایو؟ نون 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 نون. صحیح شوه؟ ها ورپسې پسې بل حرف چې دی هغه واو دی. نو واو او نون تقریبا دواړه یو شانتې ویلی شي. صحیح شوه؟ خو زمونږ خلک څه وایي؟ واو نه دی. د واو سره مد دی. واو الف مد زبر واو الف مد واو زبر واو. صحیح شوه؟ واو الف مد واو زبر واو.
صحیح ده نو واو بنه وایو د سره مد ده صحیح ده نو دا بر دریو الف مقدار راکاګو او دوانه شونډې به د نون په شان ګول کو صحیح شو واو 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 صحیح ده واو بنه وایو د دریو الف مقدار به راکاګل ضروری صحیح شو چې واو موږ زده کو څنګه چې موږ په انګریزي کې یو کسي او سکول کې یا چرته استاد به وتوي سم خپل سبق ته کوم مثال ما سکول نه ویل په سکول کې لګړې استادي کړي نو هغه ته ویری ګډ واو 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 ویری مچ صحیح ده د قشان دا واو چې څنګه په انګریزي کې وي د قشان به موږ دلته وایو مقصد هغه نه دی دلته موږ مقصد تاسو په کول چې تاسو پوه شئ په اسانه باندې یو خبره باندې په اسانه پوه شئ صحیح شو نو واو چې دی دوه شونډې به ګول کو خپل په معمولی وازه کو هغه نه ساده کیږي واو څنګه وایو واو واو صحیح شو وس پسې بل حرف چې دی په دې کې دوه خبرې ضروري دي یو به د الف په مقدار راکاګو دویم چې دی د دې مخرج چې دی د مری اخر ده چې کوم مری اخر ده چې کوم ځای کې انسان د مری ختميږي او د ډوغل غوندې شروع شوی دغه ډوغل نه پکته د حرف د ها چې د ادا کیږي نو دې ته بعضی مرګري څوک چشمو والا هاوي څوک ته چرګي هاوي څوک ته غونډي هاوي او څوک ته سوي څوک سوي خو من به اصل مقصد زمونږ د ها سره دی تاسو په جنې چې دا چرګي ها ده چشمو والا ها ده یا غونډي ها دا ار یو حاج تاسو ته وای او صرف پیجندل پکار دي صحیح شو نو دا به د مړی د اخر نه ادا کو نو څنګه وایو ها ها لکه اکثر چې سړي سینه خراب شي سینه کنه چې سړي سینه خراب شي سینه کنه چې سړي سینه خراب شي سینه کنه چې سړي سینه خراب شي سینه سړي سینه خراب شي سینه کنه او د سینې نه आवाज راوځي نو دا هغه زینه به دارو باسوي ها ها د आवाज سیده براوځي د جبه او د سیډونو میډونو سره باندې لګي صحیح ده دایرک پر وباسوي ها صحیح شو ورپسې بل حرف چې دی هغه حمزه دی نو حمزه به راکاګل ماګل نشته دی او په حمزه کې به صرف یو خبره خیال کوي چې الف او په حمزه کې فرق کوي چې الف باندې کله زبر زیر پیش رالو دینه به حمزه جوړیږي او په دې باندې زبر زیر پیش ته ضرورت نشته اجداد سیو نو دا به صحیح دا به حمزه نو ها او حمزه دوه د یو مخرج نه ادا کیږي صحیح شو ها چې د کم نه ادا کیږي د مړی د اخر نه او دام حمزه چې دی دام د مړی د اخر نه ادا کیږي نو څنګه وایو حمزه حمزه په دې حمزه کې په لومبۍ کې دا ها ده چرګي والا یا صحیح شو ها یو پیرته ویم بیا کوم مرګري اورینو بیا واورول شي صحیح شو د سی بوایو قاف په غلط وایو کاف په کچ وایو څنګه بوایو قاف قاف کاف کاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا صحیح شو